ډیرو درنو او قدرمنو دوستانو سلامونه او احترامات خو دې وکړل د مرغ جوړ خوشاله او صحتمن بیاستې. تاسو ته بهتره معلومه ده چې د محمد مرزا کټوازی په ورزشي کمپ کې یا چې دغه فایټنګ چمپینشپ کمپ چې ورته وایي چې دا خاص ام ام ای او د نورو سیالیو لپاره جوړ شوی ده، راتلونکي جمعې لپاره په دغه کمپ کې ډېرې خوندورې او په زړه پورې سیالۍ دي، او دغه سیالۍ چې دي دغه سیالۍ به په ژوندۍ بڼه د ملي سپورټس نه هم خپرېږي. او د دې لپاره چې کوم لوبغاړي باید اماده اوسي، دا پروفیشنل سیالۍ دي، هغه غټ لوبغاړي چې له وخته یې په دغه فیلډ کې کار کړی ده. او بله دا ده چې د دغو سیالیو ژوندی بهیر له ملي سپورټس نه خپرېږي، په دې خاطر چې له هېواد نه بهر هم ډېری فایټرانو په دغه سیالیو کې برخه اخیستې ده، هغه که له اذربایجانه دي، له ایرانه دي، له ترکیې څخه دي، له پاکستان څخه دي. نو هغه مخکښ فایټران به دغه رینګ کې یو د بل په وړاندې سره جنګیږي، او حتی یوازې دا نه چې افغاني فایټران له هغوی سره سیالۍ ولري، حتی دوی به په خپل منځ کې هم یو له بل سره سیالۍ کوي. نو د دې سیالیو د چمتووالي په موخه چې لا هم 15 ورځې ورته پاتې دي، ځوانان دلته راغلي دي، او د ملي سپورټس هغه خبریالان او کیمرمنان هم دوی سره دلته یو ځای دي. دوی دلته پروموشن کوي، او د دې خاص کیمپ لپاره، د دغه ورزشي کیمپ د کټوازی کیمپ لپاره دوی ځانګړې پروموشن پروموګانې جوړوي، تر څو هغه یو اعلانات هم وشي. او بله دا چې کوم فایټران باید فایټران معلوم سي، کوم فایټران دي چې یو د بل سره به سیالۍ کوي. چمتووالی نیول کیږي، او دا د تاسې وګورئ د دوی پرومو اخیستل کیږي. دغه ځوان چې اوس دغه د ملي سپورټس کارمندان درته لګیا دي، د دوی هغه پرومو اخلي. دغه یو ډېر د افغانستان ډېر تکړه او په زړه پورې میمیکر ده، او دا تاسې وګورئ د سپورټس خبریال ورسره ناست، او د دوی دغه شاټونه اخلي بار بار. نو راځو دې خواته، ځو دې خوا کې څه ترسره کیږي. دغه دي تاسو وګورئ، دا ټول تیاریانې نیول کیږي دغه سیالیو لپاره، چې بهترین سیالۍ دي په دغه کمپ کې. نو په دې اړه باندې لږ معلومات راکړئ. سلامونه احترامات تاسو ته، اسف الله وروره، ستاسو لیدونکو ته، څوک چې دا صفحه ګوري. استاد احمد غني زازه یم، د ام کی اف سی د ولایتونو مسؤول او همدلته کوچ. دا نن چې راغلي دي کوم فایټران د افغانستان، هغه څیرې دي چې هغه د جمعې په ورځ لوبې لري د خارجیانو سره، او په خپل منځو کې دوی هغه ملي ټلویزیون پرومو لري، دوی نه پرومو خلي د دې لپاره چې هلته نشر کړي. نن د ټول فایټران موږ راغوښتي دي پرومو ډکولو دپاره، چې دوی هغه خپله پرومو ورکړي او ملي ټلویزیون یې بیا نشر کړي. که دومره ته ووایاست چې له دغه سیالیو لپاره له هېواد بهر کوم کسان چې راځي، نو هغه هم دلته پروموشن ورکوي، او که هغه ځانګړی خپل پروموشن تاسو ته رالیږي، یوه دا خبره ده. او بله دا خبره ده، کومو هېوادونه لوبغاړي برخه اخلي؟ ښه خبره ده. اول به درته وایم چې هغوی پرومو همغه ځینې موږ ته رالیږلې، ځکه دلته به دوی سره وخت نه وي چې پرومو ډکه کړي. نو دوی به چهارشنبې انشاءالله راځي. پاکستان هېواد دی، ایران هېواد دی، او اذربایجان دی، دا هېوادونه راځي دلته لوبې کوي. نو دغه سیالۍ له څومره وخته بعد په کابل کې تاسو وینئ، او دغه ځای مناسب ځای دی تاسو په نظر باندې چې دلته سیالۍ ترسره شي؟ د منظم په حساب وچ وایم، تر ټولو فکر نه کوم په آسیا کې دی نه پورته ځای وي. په د نږدې هېوادو کې خو بیخي نشته، پاکستان، ایران، افغانستان یو منظم او بهترینه د هر نگاه نه بهترینه یو ځای انتخاب کړی دی. او مننه کوم د عیسی میرزا کټوازی نه، چې واقعا موږ دپاره یو دومره غټ یو یعنی غټې پیسې په مصرف کړي، یو داسې ځای موږ ته جوړ کړی. نو مناسب به ځای دی، ځکه مو خارجیان ورته را دعوت کړي دي. مننه استاد جان. مننه، خوشحاله اوس. مله دوستانو، دا و استاد احمد غنی زازه چې ډېری وخت دلته کوچنګ هم ترسره کوي. تاسو وینئ چې دغه ځوانان یو له بل سره په تیارۍ په حال کې دي. نو زړه مې غواړي دغه فایټر چې د افغانستان سطحه یو فایټر ده، نو له دې فایټر سره څو خبرې کوو چې څومره اماده ده تر څو د سیالانو سره سیالۍ وکړي. دغه مایک تاسو اخلي. د
بسم الله الرحمن الرحیم، درود سلام به تمام شما هموطنان عزیزم، امیدوار هستم خوب باشه. انشاءالله از آمادگی بسیار خوب برخوردار هستم و شب روز زحمت کشیدیم به خاطر سربلندی افغانستان، به خاطر پیروزی افغانستان و عارف هم قسمی که شما در جیان هست تمام فایتره افغانستان را چلنج داده و ما با دعای شما ملت عزیز به یاری پروردگار یک جواب دانشکن برش میتونیم که دیگه افغانها را چلنج نده، با امید پیروزی و سربلندی افغانستان. دوستای عزیز ما را از دعایتان فراموش نکنید. استاد محترم، کدی پلان دوکرات اول تاویل دغه پایتر دتا سوسیال لکومی هوا څخه فایتر که همراه ما جوړه شده از کشور ایران است، از دارستان است، به نام ایدر دارستانی است، یکی از فایترهای خوب کشور ایران است که واقعا اگر خوب نامی بود تمام فایترها را چلنج نمید و انشاءالله به دعای شما ملت عزیز یک جواب دادن دانشکن برای شیر واره میتونم به توکل الله. څنګه ده ماحول دی تاسو لپاره څنګه ده؟ خوشحاله هستی ته ده ماحول به دوی لپاره څنګه دی؟ بلمنو لپاره چې لر زین راځي واقعیت بسیار یک جای افتخار است. یه رقم مکانه که توازه سیاد آماده کرده به جوانا و یک امید بسیار خوب است به تمام جوانا افغانستان و به این سیاد یک چیز دال در افغانستان فجور نشده، اما یک امید یک انرژی به تمام جوانا افغانستان میده. قسمی که خودم من دو سال میشه که فاید نکرده بودم، مبارزه نکرده بودم، مکان جای چیزی نبود، اما امروز جای افتخار است که سازمان ایم که افسی یه رقم یک جای برگزار کرده. ممنون استاد، سلامت باشید. همتنان عزیز درست سلام. خوشحال است. سلامونه دوستانو، دغه فایټرانو تیاریان دي په وار وار به انشاءالله کوشش کوو چې د دغو تیاریانو د دغو برخو راځو. یو بل ځوان دلته چې هغه هم غواړي له خپل پاکستاني سیال سره سیالۍ ولري، نو کوشش به م دا وي چې دغه سیالۍ تاسو ته په ژوندۍ بڼه له همدغه پاڼې او همداشان له ملي سپورټس ټلویزیون څخه تاسو وګورئ. ځوانه راسه. دا ځوان چې تاسو وینئ ماشاءالله یو غښتلی ځوان ده، اوس به له ده نه دا پوښتنه وکړو چې دی څنګه څومره آماده ده د خپل سیال لپاره، او دا پوښتنه به ترې وکړو چې د ده سیالۍ له چا سره ده. نو اول ځوانه نوم دې راته ووایه، د کوم ځای اوسېدونکی دلته په افغانستان کې، او سیال دې څوک ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض ادب دارم خدمت تمام بینده های که ما را تماشا میکنند. شکرالله قادری هستم، یکی از ورزشکارهای مبارزات آزاد سازمان ام کف سی. فای دارم با امیر حمزه، یکی از حریفای خارجی ماست که 4-1 ریکارد داره، خودم 4-2 هستم. آمادگی هم تام گرفتیم به امید پیروزی ملت افغانستان. نو څومره ستاسو لپاره دا سهولتونه او د میلمنو لپاره خاص میلمنه له بهره تاسو ته راځي، تاسو څومره ډاډمن یاست چې دغه ماحول تاسو لپاره یو بهترین ماحول ده؟ جا داره که تشکری کنم از رئیس سازمان جناب کتوازای و استاد نصرت الله نگزاد که جا بر ما زمینه فایت و زمینه جای فراهم کرده که ما به خوبترین وجه آمادگی تمرینی خود را گرفتیم در اینجا و خوبترین تمرین ها را اینجا کردیم و بهترین یکی از کمپ های است که در سطح آسیا یکی نخبه است و ما آمادگی خود را گرفتیم به امید پیروزی افغانستان. من نه کور ودان خوشاله اوسه. خوشاله اوسه دوستانو، زاده له پټرانو سره ځینې مصاحبه وي او لا هم لګیا یو تر څو دغه دوی چې تمرینات کوي او دراتونکو لپاره ځان آماده کوي، نو کوشش به م دا وي چې ډېر څه تاسو ته ښکاره کړو. د دې بخش مسؤول سلامونه نګزاد صاحب محترم. وعلیکم السلام. خدای دې وکړي روغ جوړ صحتمند او خوشاله. مننه ژونده استاد. نګزاد صاحب تاسو له خدمتونو نه مننه، ستې وادوالو او خاصن لوبغاړو او سپورټمنانو لپاره تاسو کوي کپلندو کې معلومات راکې. لا هم لوبو ته 15 شپې پاتې دي، څومره تیاریان لا هم روان دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. درس را بخ سلام احترامات ټول وادوالو ته. تاسو څنګه وینئ چې ام کی اف سی دویم دور لوبې دي چې انټرنیشنل لوبې دي کې بهرني لوبغاړي راځي ګډون کوي، نو په همدې اساس باندې نن موږ راغلي دي لوبغاړي چې د هغوی خپلې پروموشن یا هغه شو نشر کوي د تلویزیونو او د دې د خپرونو لپاره. نو انشاءالله موږ او تاسو شاید به د دې و چې ډېر پنج شنبې ورځ به وزن کشي او جمعې په ورځ به موږ لوبې ترسره کیږي. نو د افغانستان بریا په هیله د افغانستان اول لوبغاړو په کې دې ګډون کړی ده او لس جوړې به مو انشاءالله لایف. څومره تیاری مو نیولی دی د میلمنو لوبغاړو لپاره چې هغه له هېواده بهر څخه راځي، مطلب له ایران، اذربایجان، پاکستان، نورو هېوادونو څخه دلته راځي، څومره تیاری مو ورته نیولی او ځای مو څومره ورته مناسب جوړ کړی دی؟
الحمدلله زای امکانات من لرو پرپر امکانات شته دی من سره او ان شاء الله من پرپر کوشش کوم چې د ملمنو خمل مپالنه وسی دا کوم خارجي لوغاره سره زی دوی یو مثبت پیغام د افغانستان نړیوالو ته وسی نو دا به ډیر دی او مثبت پیغام لري او بیا هغه بخصوص انټرنیشنل لیول باندې ان انټرنیشنل په سطح باندې دا شی یو لوبي برابرول په افغانستان کې نو دا ډیر یو مثبت پوینت دا ان شاء الله موږ هم دې کوشش کوو نو هیوادوالو ته هم دا چې ان شاء الله تر ځوانان چې اوسې دا هیواد به تل ځلې په وروستیو کې سپورټمینانو لوبغاړو ته څه پیغام لري خصوصا د دغه رشتو او تاسو دغه پیل چې ده یوازې د ام ام ای او که د نورو بخشونو لپاره انا فعلا خو مونږ د ایمیمی لوبو دپاره هغه کو توجه ده کوشش به دا وي چې مونږ یا ام کی اف سی په نورو سبکونو کې البته یو مونږ همکاریانې ولرو سبکو سره نورو سره مونږ لوبې ورته دایر کړو انشاءالله مونږ تاسو ولیدل چې پرون مونږ په کاپیسا ولایت کې د ام کی اف سی لوبې ترسره شولې او همداراز په ولایتو کې لوبې ترسره کیږي نو دا هغه یو هغه لاسته راوړنې ښیي یا د هیوادوالو لپاره یو امید یو ورزشکارانو دپاره یو یا امید بخون کې کارونه د سی ام کی اف سی تر سره کې نو دغه د ځوانانو دپاره د تشویق په خاطر انشاءالله مونږ هر څومره د وس او همکاریوي دا به یې مونږ کوو خپل هیوادوالو دپاره مننه سیالۍ به راځي او ورځې به یو تر بلې رالنډېږي او ځوانان به د سیالیو لپاره تیاریان نیسي تاسو وګورئ چې په دغه کمپ کې ځوانان امادګي نیسي او له وخته په دې انتظار دی چې په داسې یو رنګ کې د نورو هیوادونو فایټرانو سره دوی ښې سیالۍ وکوي او خپله بریا د خپل افغانستان په نوم باندې دوی یوه بریا راوړي نو دوستانو کوشش مو دا وي چې په وار وار موږ کوشش وکړو او تاسو ته نور هم د برنامې درښکاره کړو لا یې په ژوندۍ برخه به یې بیا انشاءالله په هغه ورځ باندې تاسو ته درښکاروو او بیا هغه فایټران نور فایټران ډېر دي چې د پاکستانو سیالانو سره همداشان د اذربایجان او د ایران او نورو هیوادونو څوک دلته راځي له هغوی فایټرانو سره د کومو فایټرانو سیالۍ ده هغه فایټران هم په وار وار سره تاسو درپېژنو او انشاءالله کوشش به مو دا وي چې د دوی په اړه باندې مکمل معلومات درکړو او هغه ویډیوګانې چې د فایټ هغه وروستۍ ویډیوګانې هغه به هم له همدغه پاڼو څخه خپرې شي کور مو ودان تر دغه وخته چې موږ هم تعقیب کړو الله مو بریالي او کامیاب لرئ